Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is me Saifullah او تاسو ګورئ لرن with Saif. څنګه چې تاسو ته پته ده مونږه CorelDRAW سٹارټ کړې ده په پښتو زبان کې او نن مونږ سره د هغې په دویم کلاس کې مونږ وایو pick tool. pick tool د پاره به زه اول یو شیپ ډرا کوم. ما یو شیپ ډرا کو او ما زه اوس لاړم pick tool ته. pick tool باندې ما کلیک کو اوس پر راشم په شیپ باندې ما کلیک کوم. ما سره دا چې کوم یو ډاټ تاسو وینئ دې ته ویل شي هینډلز. د دې هینډلز په مدد باندې زه دا شیپ ورکوټی کولی شم او غټولی شم. د دې هایټ انکریز کولی شم او د دې هایټ ډیکریز کولی شم او ویډت انکریز کولی شم او ویډت ډیکریز کولی شم. کله چېرته غواړم چې د دې هایټ زه انکریز کړم تاسو سمپلی دا ونیسئ او دې باندې ډریګ کړئ یا که تاسو ډیکریز کول غواړئ تاسو دې منځ نه ډیکریز کولی شئ. تاسو ورله دا سایډ انکریز کول غواړئ تاسو سمپلی دا هینډل ونیسئ او انکریز یې کړئ یا که ډیکریز کول غواړئ نو دا هینډل واپس ونیسئ او ډیکریز یې کړئ. که چېرته تاسو غواړئ چې هایټ او ویډت دواړه انکریز شي تاسو سمپلی لاړ شئ او دا هینډلز ونیسئ دې ځای نه دواړه انکریز کیږي. داسې دا ټول هینډلز نه مونږ دا کار اخیستی شو. پیک ټول مونږ سره دویم فنکشن دا دی که زه دا شیپ د یو ځای نه بل ځای ته وړه غواړم نو زه دا د پیک ټول په مدد باندې وړی شم. پیک ټول باندې ما کلیک کړی دی بیا مې ورپسې په شیپ باندې کلیک کړی دی. اوس دا شیپ زه دې ځای نه وچتول غواړم د بل ځای ته وړه غواړم نو زه په اسانه باندې دا یو ځای نه بل ځای ته ډریګ کولی شم. د پیک ټول دریم فنکشن ما سره دا دی که زه په دې باندې دوباره کلیک کوم په دې شیپ باندې نو ما سره چې دا کم هینډلز دي دا ما سره روټیشن ته کنورټ شي. اوس که زه دا خپل شیپ روټیټ کول غواړم نو زه دا په اسانه باندې روټیټ کولی شم. فار ایگزامپل تاسو وګورئ دا تاسو روټیټ کولی شئ 360 ډیګري. دلته کې تاسو ته هغه انګل ښایي چې یاره څومره تاسو دا روټیټ کړو. دا ما سره 265 دی. بل مونږ سره دا یو دی که زه دا خپل شیپ سکریو کول غواړم. تاسو ګورئ سکریو کول مطلب دا زه دا شیپ داسې کول غواړم نو زه دا د دغه په مدد باندې کولی شم. دې نه پس مونږ سره دی بیا فری هینډ ټول. فری هینډ ټول ما سره څه کار کوي زه به یو دوه درې شیپ واخلم. اوس که زه دا پیک ټول باندې کلیک کوم او دا سلیکټ کوم نو ما سره به دا ټول شیپ سلیکټ کیږي. تاسو وګورئ. اوس که زه صرف غواړم چې دا سرکل دې سلیکټ شي نو زه به لاړ شم سمپلی فری هینډ ټول ته. فری هینډ ټول ته زه لاړم زه به صرف دا سرکل سلیکټ کوم. تاسو وګورئ ما سره صرف سرکل سلیکټ شو. وګورئ تاسو ما سره صرف سرکل سلیکټ شو. دې نه پس ما سره دی فری ټرانسفارم ټول. فری ټرانسفارم ټول مونږ سره څه کار کوي زه به اول دا شیپ ډیلیټ کوم یو بل نوی شیپ په ډرا کوم یو نوی بل شیپ ډرا کوم. اوس په لاړ شم فری ټرانسفارم ټول ته. فری ټرانسفارم ټول کې به اول زه پراپرټي بار کې چې وګورم ما سره دی فری روټیشن. فری روټیشن باندې به زه کلیک کوم که زه چېرته کې دا شیپ روټیټ کول غواړم نو زه بیا د هغه ځای نه روټیټ کولی شم. تاسو وګورئ زه چې کوم ځای کې کلیک کوم ما سره به هغه څه شي سنټر اف روټیشن به شي. زه فار ایگزامپل دلته کلیک کوم نو ما سره به سنټر اف روټیشن به د ما دا شي. زه دا اوس روټیټ کولی شم څومره چې ما ته پکار وي. دې نه پس مونږ سره دی فری سکیل. فری سکیل ګورئ ورته تاسو فری سکیل ما سره څه کار کوي. ما یو بل شیپ دلته کې سمپل ډرا کو. اوس په لاړ شم فری سکیل باندې به کلیک کوم. فری سکیل که زه دا انکریز کول غواړم نو ما سره دا راټیږي ورکوټ کېږي. الریډي دا مونږه وویلو. دې نه پس ما سره دی فری سکیو. فری سکیو دپاره به زه سمپل یو شیپ ډرا کوم. اوس په لاړ شم فری ټرانسفارم او فری سکیو باندې به کلیک کوم. تاسو وګورئ دا ما سره شیپ سکیو کوي. دا ټول کار مونږه پیک ټول نه هم اخیستی شو څنګه چې مونږه دې نه مخکې وویله. تاسو وګورئ دا مونږه دې ځای نه هم سکیو کولی شو په اسانه باندې. څومره زمونږ په کار وي څه زمونږ ضرورت وي مونږ هغه دې ځای نه هم پوره کولی شو. اکثر دپاره پیک ټول سیوا استعمالیږي. باقي ستاسو په دې بل باندې لاس پوخ کړو نو دا هم ښه ټولز دي تاسو استعمالولی شئ. دا به مونږ سره دویم کلاس انشاءالله هغې کې به بیا د شیپ ټول باره کې وایو. اوسه پورې تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو کاینډلي زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خپلو دوستانو سره شیر کړئ. والسلام.